د ملکند سرخار بټخیله کې موجود د تاریخي ظفر پارک کې د ګرد و غبار له وجې یو شمېر لوبغاړي په مختلف رنځونو کې اخته شوي دي، ولې ټیم او محکمه سپورټ دې اړخ ته څه قسمه پاملرنه نه کوي. تفصیل لپاره د عمران زریاب دا رپورټ. د بټخیلي ظفر پارک په جولای کې د کلي ټول ځوانان لوبېدلي دي او د نوي نسل لپاره هم صرف دا یو میدان پاتې شوی دی چې پکې ځوانان فوټبال، هاکي، والیبال او یو شمېر لوبې کوي. ولې د حکومتي پاملرنې نشتوالي له کبله ظفر پارک کې د فوټبال لوبه کوونکي یو شمېر لوبغاړي د نزلې، زکام، سینې او دمې په رنځ کې اخته شوي دي او اوس په میدان کې ورځ په ورځ د لوبغاړو شمېره کې کم مترازي. ظفر پارک چې نه صرف د لوبو میدان دی بلکې د سیاسي جلسو او مذهبي اجتماعګانو لپاره هم یو غوره مقام بللی شي، خو د بده مرغه د ټي ام او د محکمه سپورټ د روایتي غفلت لوجې په دې میدان کې نه ګراج ته او نه پکې د سکلو اوبه، بل اړخ ته ځای په ځای پراته ګندونه، د چړکاو نشتوالي لوجې خواره ګردونه د ظلمو د قسمت برخه جوړه شوې ده. زمونږ ډېر کلاړیان د مرۍ سیوا تر د مرۍ د سینې د دې په وجه هر وخت یخنۍ والي هغوی راځي د مثبت سرګرمۍ دپاره، د منشیاتو نه بچ کېدو دپاره، او هغوی چې دلته راکړي او په دې ګراونډ کې ګیم وکړي، یو هغه انتهایي په دوړه کې روان او ګرد و غبار یو ډېر کسان بیماران شو. نو مونږ د ټي ام ای والو هم دا خواست کوو چې دلته کې په دوه ګامه کې تقریبا یو 15 قدمه فاصله کې زموږ سره اوبه والا ټي ام ای والا موجود دي، خو دلته کې د اوسه پورې نه په مازدیګر کې مونږ ته اوبه ویشتې، نه چېرته په سهار کې دی وړو ته اوبه ویشتې. دلته کې د سکولونه موجود دي او په هغې د سکولونو واړه هم روزي، د کالجونو واړه هم روزي، دلته ګیم لا نو هغوی هم په دوړو کې لګیایي. زموږ سره کلاړیانو تعداد تقریبا 300 پورې خوشا جوړېدو په د فوټبال کلاړیانو. نن سبا که تاسو د ګراونډ ته وګورئ په دې کې ټول ما په خاطر 50 کسله بنا کېده. دا دی وینا چې موږ یې تپوس وکړو چا سینه خرابوي، څوک زکام والي، چا تبې شي او څوک داسې بیماري میادي ولګي، چا ته بکتریا ولګي. دا صرف دی وینا دلته کې صرف په دې ګراونډ کې دوړه ده. لوبغاړو غوښتنه کړې ده چې ظفر پارک کې راپېښې ستونزې دي په هنګامي بنیادونو ختمې کړې شي، ځکه چې دا میدان په سیمه کې د امن لویه درزګاه ده.